أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون صدق الله العلي العظيم. دا آيات كريمة دا سورة الشعراء يوصلو پنزم نمبر آيات تي فتي آيات كريمة اوراتن كتو نور آياتو كي ترقو ترپايا پوري الله تبارك وتعالى د حضرت نوح عليه السلام واقعا په لنډ ډول بیانوي چې په دغه واقعا کې د خلکو لپاره عبرت دی. کم کسان چې نیکان دي، کم کسان چې مؤمنان دي، د هغو ایمان به د دې واقعې په اورېدلو سره قوي سي، باور به یې نور هم زیات سي چې الحمدلله موږ په یوه داسې طریقه کې روان یو چې کامیابی د دنیا او آخرت به زموږ وي، او د چا په زړه کې چې څه خیرې پیرې وي هغه د دې واقعې په اورېدلو سره لرې کیږي، او کم کسان چې ګمراهان دي، کفار دي، هغو ته خبر دي چې ستاسو نتیجه به په دنیا کې هم دغسې بد وي لکه د نوح علیه السلام د قوم نتیجه چې وه، او په آخرت کې به مو هم دغسې عذابونه په نصیب وي لکه څرنګه چې د کفارو یا د نوح علیه السلام د قوم وه. د نوح علیه السلام واقعا ډېر ځایونه په قرآن کریم کې یاده سوې ده، خو البته په مختلفو الفاظو او مختلف اړخونه یې څېړل سوي دي. په دغه آیاتو کې الله تبارک و تعالی په مختصر ډول داسې فرمایي چې نوح علیه السلام الله عز وجل خپل قوم ته په پیغمبرۍ ولیږي. نوح علیه السلام خپل قوم ته داسې وویل چې ای زما قومه، تاسو خپل رب، خپل حقیقي خدای وپیژنئ، هغه ذات چې تاسو یې پیدا کړي یا تاسو ته ژوند درکړي او تاسو وژني او تاسو بیرته راژوندي کوي، هغه ذات چې تاسو ته لمر راخیژئ، سپوږمۍ راخیژئ، مختلف موسمونه راولي، ستاسو په ژوند کې انقلابات راولي، دغه رب اوس تاسو نه پیژني، آیا تاسو د دغه ذات او د دغه الله څخه بیریږئ نه؟ او بیا یې خپل قوم ته وویل چې ای زما قومه، زه ستاسو څخه څه مزدوري نه غواړم، زما مقصد دا نه دی چې زه تاسو ته دعوت چلوم تاسو نه ماته پیسې راکړئ، زما مقصد دا نه دی چې تاسو زه جن ته رابولم، ستاسو څخه یو چوکۍ غواړم، یو منصب غواړم، یو خاص حیثیت غواړم، زما اجر او مزدوري یوازې پر الله باندې ده، زه یوازې ستاسو لپاره زیری درکوونکی یم په جنت سره څوک چې زما خبره ومني، او زه ستاسو لپاره ویرونکی یم د هغه چا لپاره چې پر کفر پاتې وي. بس ما وظیفه همدا ده. قوم ته چې داسې دعوت وچلوي، قوم نو مختلفې خبرې وکړلې. یوه خبره پکښې دا وه چې ستا سره ملګري او کم کسان چې ستا دین یې منلی دي هغه ټول رزیل خلک دي. د رزیل څخه د دې مقصد دا و چې هغه غریبان، فقیران، هیڅ مال نه لري، کور نه لري، ژوند نه لري، بې سر او بېشکره خلک دي. دا په تا پسې سوي دي، موږ شریف خلک یو، مالدار خلک یو، باعزت خلک یو، نو موږ شریف خلک د دې رزیلانو خلکو سره په سلسله کې برابرېدل، د هغو سره ناست د پاسته، دا زموږ لپاره عیب دی. د دوی په ګمان چې د دغسې خلکو سره باعزته سړی نه اوسي، نو ته چې د دغسې رزیلو خلکو سره ملګری یې، د دغسې بې مالو، بې شتو، بې حیثیتو، بې عزته خلکو سره ملګری یې، نو نعوذ بالله ته هم شریف انسان نه یې، نو ستا خبره موږ نسو منلی. نوح علیه السلام په جواب کې داسې ورته وفرمایل چې ای زما قومه، تاسو چې کوم معیار د رزالت و شرافت لپاره ایښدي، دا رزالت او د شرافت معیار نه دی. مال لرل یا نه لرل دا د شرافت لپاره معیار نه دی، بلکې د عزت او د شرافت لپاره معیار هغه اخلاق حسنه، نیک اخلاق، علم، کمال، دیانت، دا
دا د شرافت او رزالت لپاره معیار دی. چا که قوي ایمان درلودی، عقل و پوه او ښه اخلاق یې درلوده، د الله څخه یې ویره په زړه کې وه، دا شریف انسان دی. یو سړی به ډېر غټ مالدار وي، ډېر غټ مالدار به وي، او هغه به شریف انسان نه وي، بې عزته انسان به وي. ځکه هوښیار انسان کم دی. هوښیار انسان هغه دی چې ځان یې با عزته کوي. عزت او شرافت د انسان چې دی دا په مختلفو شیانو باندې دی، خو اول ظاهری عزت د انسان هغه په جامو او په لباس باندې دی. د شیطان دشمنی اوله دا ده چې د انسان څخه جامې او لباس لري کړي، ځکه دا هغه اولین عزت دی. شیطان لوی دشمن دی، غواړي چې دا هغه اولین د عزت سبب دا د انسان څخه لري کړي. د آدم علیه السلام او د حوا رضی الله عنها څخه چې شیطان دشمنی شروع کړل، اول کار ادا و چې د غنمو دانه یې په وخوړل، او د جنت جامې د آدم علیه السلام او حوا رضی الله عنها څخه توی سوې. دا هغه اولینه دشمنی د شیطان د انسانانو د مور او پلار سره و چې لڅ د پړ یې کړل. نو په هر زمانه کې چې شیطان غواړي انسانان بې عزته کړي، د بې عزتۍ دپاره د اول قدم د جامو ایستل دي، او د عقیدو د خرابولو لپاره د اول قدم د شرک په زړه کې پیدا کول دي، د توحید عقیده له منځه وړل دي. تاسو چې دا دنیا کفارو ته وګورئ، شیطان په ټولو دا پیښې کړي دي چې لڅ د پړ یې کړي دي. په دا کفارو کې بعضې مالداران خلک وایي دا دومره مالدار دي چې په څو مملکتو کې د ده مالونه ډیر دي، تر څو مملکتو تر خلکو دی غټ مالدار دی. هغې نو چې عکس ورکړی وي، نیمه یې عورت یې ښکاره یي، لڅ سر یې، ګریوان یې څیرې وي، او پښې یې ښکاره یي، ځنګنونه یې ښکاره یي، تا څنګه با عزته سړی دی چې خپل عزت او خپل عورت دا نسي پټولی؟ دا تاسو اوس هوښیار سړی بولئ، دا تاسو اوس شریف سړی بولئ چې خپل عورت دا نسي پټولی؟ دومره بې عزت او بې حیثیت وي، دا تاسو عقلدانا بولئ؟ دا تاسو شریف بولئ؟ یا دا فاسق انسان دی، دا رذیل انسان دی. یو غریب سړی چې هغه هیڅ مال ونه لري، هیڅ، او هغه په ښه حجاب کې وي، ښه تقوا ولري، د الله ویره یې په زړه کې وي، پر دغسې مالدارو خلکو پر سرګونو یې مقام لوړ دی. ځکه که چیرې په مال باندې عزت وای، انبیاءو علیهم السلام به مال درلودی. څه انبیاء علیهم السلام چې راواخلي؟ ټول فقرا غربا. حضرت عیسی علیه السلام یو ورځ په دښته کې را روان و، باران په عذاب کې، په یو غار کې یې پناه واخیسته او دعا یې وکړه چې الله زما لپاره فرش مځکه ده، بالشت می ډبره ده، خوراک می واښه دي، جامې دامې د حیوانانو پوستونه دي، او یا الله تر ما به نو بل مالدار څوک وي، تر ما به نو بل شتمن څوک وي. د هیچا دونه غټ غالۍ، غټه غالۍ او دونه غټ فرش نسته لکه زما چې دي، د هیچا دونه بالشتونه نسته، او د هیچا دومره خواړه نسته، د هیچا دومره لباس نسته. تا د انبیاءو علیهم السلام حال و. نو نوح علیه السلام چې خپل قوم ته دا خبره کول چې تاسو زما سره فقرا او غریبان را جمع ووینئ، تاسو یې رذیلان بولی، دا د رزالت معیار نه دی. د رزالت او د شرافت معیار هغه پوهه، اخلاق، دیانت، تقوا، د الله ویره په زړه کې ده. نو دا دلائل د نوح علیه السلام د قوم تر منځ وه. نوح علیه السلام ډیره غټه مبارزه د خپل قوم سره وکړل، د دې لپاره چې خپل قوم دین ته راواړي. نه نیم سوه کاله دعوت وچلوي، نه یوازې چې خپل قوم ته دعوت چلوي، نه یوازې چې خپل قوم ته مختلف حکمتونه، تکتیکونه، باریکۍ په کار واچولې، دا امید یې هم کاوه چې یا الله که دوی ایمان را نه وړي، د دوی زړونه ډبره غوندې وي، یا الله کون دې د دوی په اولادو کې څوک پیدا شي. بیا به یې کلونه کلونه انتظار کاوه چې نوی نسل به راپورته شو، چې کون دې خدای په دې نسل زمانانو کې نیکان خلق پیدا شي. هغه د مشرانو داسې یو پالیسي په کار اچولې وه چې خپل بچان یې داسې روزل چې کله به رالویېدل د کفر خبرې به یې په زړو کې ورټک وهلې، ورمحکمه کولې به چې هسې نه د نوح علیه السلام پر لاره ولاړ شي. بیا به یې امید دا و چې کون دې خدایي د دې لمسیان په هغو کې څوک پیدا شي، په کړوچانو کې څوک پیدا شي. هغه داسې رذیل قوم و.
چې نه ځانونه حق ته تسلیمول، نه اولادونه پرېښودل، نه لمسیانو کړوسیان پرېښودل. د ډېرو کلونو وروسته نو نوح علیه السلام دعا وکړه. پیغمبر رحم خو ډېر وي، د پیغمبر حلم خو ډېر وي، که نو نو د نوح علیه السلام قوم خپل پیغمبر په ډبرو هم ویشتی دي، په لیونۍ یې هم بللی دي، د مرګ اختارونه یې هم ورکړي دي، د سنګسار اختارونه یې هم ورکړي دي، چې څومره تکالیف د دوی په فکر کې وی یا په توان باندې و، هیڅ یې نه دی جنسپمولی. نوح علیه السلام چې څومره شفقت او څومره رحم په زړه کې و، هغه یې هیڅ د خپل قوم نه دی سپمولی. د ده قوم چې څومره ظلم په زړه کې و، هغه یې د نوح علیه السلام څخه نه دی سپمولی. ډېر کلونه وروسته یې نو دعا وکړل، ربي لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا انهم لا یلدون الا فاسقا فجارا او کما قال الله تعالی. یا الله زه خو دې قوم ډېر وزورولم، یا الله تا چې کومې لارې زما په فکر کې را کړې وي، هغه مې د دوی د اصلاح دپاره ټولې په کار واچولې. یا الله دې ایمان نه راوړي، د دې اولادونه المسان کړوسان هم ایمان نه راوړي. یا الله دې نه زېږوي مګر فساق و فجار زېږوي. یا الله داسې عذاب ورباندې راولي چې پر ټول مخ د مځکې یو سرای د کافرانو پاته نه شي. یا الله ټول هلاک، هیڅ فرد مه پرېږده، هیڅ سرای مه پرېږده، هیڅ آبادي د دوی مه پرېږده. الله جل جلاله د خپل یو نازولي پیغمبر دعا په داسې ډول قبول کړل چې کفار یې داسې هلاک کړل، د توفان اوبه یې پر مخ د مځکې راوستلې چې ټوله دنیا اوبو غرق کړل. یوازې یوه کښتۍ د الله عز وجل په حکم نوح علیه السلام جوړ کړل، او په هغه کښتۍ کې مسلمانان دا سالم پات اسول. د الله د حکم مطابق یوه یوه جوړه حیوانان سالم پات اسول، نور ټول کفار سرایونه آبادی ودانی اله ټول هلاک سوې. دا واقع الله عز وجل په دایتو کې فرمایي، دایتو ترجمې ته راځو. الله جل جلاله فرمایي، کذبت نسبت د درواغو وکي قوم نوح، قوم د نوح علیه السلام، المرسلین رسولانو ته، که څه هم قوم د نوح علیه السلام ته خو یو رسول ورغلی و، مگر د یو رسول تکذیب د ټولو رسولانو تکذیب دی. یو رسول چې دروغجن وبالی ګواکې ټول رسولان دي دروغجنان وبولل. اذ هغه وخت قال چې وویل لهم دی ته اخوهم ورور د دی نوح، نوح علیه السلام، الا تتقون، آیا تاسو نه بیریږئ د الله څخه، خپل رب پیژنئ نه؟ انی بیشک زه چې یم لکم ستاسو لپاره رسول رسول یم امین امانت دار، هیڅ خیانت نه کوم. څنګه حال چې الله ما ته را کړی وي، څنګه معلومات چې را کړی، کومې وحي چې را کړی، هغه نقطه په نقطه ټکی په ټکی تاسو ته رسوم. هیڅ ډول خیانت نه پکښې کوم، نه کوم شی دسه پټوم، نه شی پکښې زیاتوم. فاتقوا الله، پس د الله څخه وویریږئ، واطیعونی، زما اطاعت وکړئ، زه چې کومه لاره درته شایم پر همهغه لاره باندې ولاړ شئ، هغه د الله لاره ده. وما اسألکم علیه من اجر، زه سوال نه کوم ستاسو څخه علیه پر دغه دعوت باندې من اجر، د څه مزدوري، مزدوري د څه غواړم نه. ان اجر نه د مزدوري زما، الا خو بیا د علی رب العالمین، پر رب د مخلوقات باندې، هغه ذات چې هغه د ټولو عالمینو رب دی، د هغه ذات څخه زه مزدوري غواړم، ستاسو څه شی غواړم نه. فاتقوا الله، پس د الله څخه وویریږئ، واطیعونی، او اطاعت وکړئ زما، زما اطاعت وکي د الله څخه وویریږي. قالوا انؤمن لك واتبعك الارذلون، قالوا دی ورته وویل قوم، ای ورته وویل انؤمن لك، آیا موږ ایمان پر تا باندې راوړو؟ وو حال دا دی اتبعك الارذلون، ستا رذلو خلکو تابعداري کړې ده، په تا پسې چې کوم خلک دي هغه رذل خلک دي، بې عزت او بې شرافته خلک دي، د داسې بې عزت او بې شرفو خلکو سره زموږ ملګرتیا ګرانه وي. نوح علیه السلام په جواب کې ورته وویل چې دا دی رزلان دی یا نه دی، حقیقي علم خو د دوی د الله سره دی، خو ظاهرا دی ایمان راوړی دی، اسلام یې راوړی دی، د الله حکم یې منلی دی. نو زه دې ته ګورم دی مؤمنان دی، زه داسې مؤمنان شړلی نه سم، او په باطن باندې خبر نه یم. د باطن حساب چې رښتیا دی په زړه کې به رزلان وي که به نه وي، د دې حساب د الله سره دی. او تاسو چې کوم معیار د رضالت لپاره ټاکلی دی دا نه دی. ایمان او اسلام
دا معیار دی د رسالت او د شرافت لپاره. قال وویل نوح علیه السلام وما علمی ندی علم زما بما په هغه څه باندې کانو چې دی دی یعملون دی ایکی کم څه چې دی کی په هغه خو زه خبر نه یم په باطن کې. ان حسابهم ندی حساب د دی الا خو بیا دی علی ربی پر رب زما باندې دی لو تشعرون که تاسو پوهیږئ شعور والا یاست. وما انا بطارد المؤمنین او زه شړونکی د مؤمنانو نه یم. دا خو مؤمنان دي زه مؤمنان شړلی نسم. مؤمنان دا شریف خلک دي. ان انا نه یم زه الا خو بیا یم نذیر ویرونکی یم مبین ظاهر باهر ښکاره زه خلک د الله د عذاب څخه ویرون بس دا زما وظیفه ده دا زما کار دی. قالوا لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين ده ده قوم ورتول. قالوا دي ورتول ده قوم ورتول لئن لم تنتهي كتمنا نسي يا نوح اي نوح عليه السلام لتكونن خام خاب تسي من المرجومين ده سنگسار سوق وخلق سخا مش با دي سنگسار کو بان سا يا خبر سخا تا خبری بیا مشتمکو دا دعوت مچلو کنه سنگسار با دي کو. نوح علیه السلام خپله مبارزه چلول ډیر کلونه یې مبارزه وکړل. د ډیرو کلونو څخه وروسته یې دعا وکړل او داسې دعا یې وکړل. قال وویل نوح علیه السلام ربي ای رب زما ان بېشکه قومي قوم زما چې دی کذبوني زه یې درواغجن وبللم زما تکذیب یې وکړي زما پر لاره نه ولاړ. فافتح فاستپی سلاوکی بینی پا منسکی زما و بینهم پا منسکی دادی فتحن یوشا لوی پی سلا شکارا پی سلا چی دادی بطلان شکارا سی او زما او حقیت ثابت سی و نجینی او نجات راکی و مات و مم و هاگ چات نجات ورکی معی چی زر زما دی من المؤمنین دا مؤمنانو سخا. یا اللہ چیز مجرشتن ولی او حقوالی او دادی بطلان ثابت سی دا سی پی سلا شکارا زمش پا منسکی وکی او یا الله ما او زما سره ملګری مؤمنان دې ته نجات ورکړي. الله تبارک وتعالى فرمایي فانجیناه پس موږ نجات ورکړي هو ودته و من معه او هغه څوک چې د ده سره ملګری و هغو ته مو نجات ورکړي. فی الفلک المشحون په هغه ډکه کښتۍ کې چې نور حیوانان هم پکښې ختلي وه مارغان هم پکښې ختلي وه. ثم وروسته اغرقنا موږ غرق کړل بعد وروسته الباقین هغه پاته خلک چې وه کافران اغه مټول هلاک کړل غرق مکړل په اوبو کې. ان بشک فی ذلک فدا شکرونه کې چې د الله پیغمبر راشي او قوم ته دعوت وچلی دلائل ووایي معجزې ښکاره کی او هغه ای ونه منی پر دې قوم باندې دومره لوی عذاب راشي مؤمنان او پیغمبر خلاصي دا یو معجزه ده د الله پر قدرت یو نشانه ده د حق پر ملګرتیا پر شوالی یو ثبوت دی. وما كان اكثرهم او ندي اكثر د دي مؤمنين ایمان راوړون کې نه دا ارڅویني بیا هم ایمان نه راوړي دا ارڅاوري بیا هم ایمان نه راوړي. و ان بشك ربك رب ستا چدي لخامه خا هو دا رب ستا العزيز زيات غالب دي الرحيم زيات رحمت لرون کې دي زيات غالب دي. دا کفار چې دغه واقعات واوري بیا هم ایمان نه راوړي دا کنټرولوالیس راکښوالیس. او کم کسان چې ایمان لرون کې دي دا واقعات واوري ایمان انور قوي سي یا ایمان راوړي پر دې باندې به الله زیات رحم کوي. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد